د مینی ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن خبرې ټولګې ته طالب چارواکو په بدخشان کې د 15 تنه لاجوردو ډبرو د قاچاق مخنیوي خبر ورکړی دی. سیمه ایزو چارواکو ویلي چې طالب ځواکونو په یو لړ کشفي عملیاتو کې هغه درې کسان له 15 تنه لاجورد ډبرو سره یو ځای نیولی دي چې هڅه یې کوله دا ډبرې له هیواد بهر ته قاچاق کړي. چارواکو دا نه دي ویلي چې دا ډبرې کوم هیواد ته قاچاق کېدي. د پاکستان تاریخ کې د ډالرو پر وړاندې د کلداري پای تر ټولو ټیټې کچې ته رسیدلی. د پاکستان په تاریخ کې د امریکایي ډالر پر وړاندې د پاکستاني روپۍ بیه تر ټولو ټیټې کچې ته رسیدلې ده. راپورونه وایي چې نن په پاکستان کې یو ډالر په 170 کلداري پلورل شوی دی. په ورته وخت کې په آزاد بازار کې بیا دا بیه یو څه نوره هم لوړه شوې ده او یو ډالر په 170 کلداري هم پلورل شوی دی. د اقتصادي چارو پاکستانی کارپوهان وایي چې د کلداري د ارزښت غورځېدو ستر لامل په هیواد کې وروستۍ ناامنۍ او دغه هیواد مخنۍ قرضداري ده. دغه راز دوی دا هم ویلي چې د افغانستان حالات هم د پاکستاني کلداري د ارزښت ټیټېدو یو بل لامل کیدای شي. دوی ویلي که وضعیت هم داسې دوام وکړي نو لرې نه ده چې پاکستان به د خپل تاریخ تر ټولو سخت اقتصادي ناورین تجربه کړي. د ولسمشر غني فیسبوک پاڼه له لاهور حق شوې وه. پخوانی ولسمشر ته یو نږدې سرچینه ادعا کوي چې د محمد اشرف غني فیسبوک پاڼه له لاهور حق شوې وه. سرچینه وایي چې IP آدرس له مخې د هکرانو ځای ورته څرګند شوی دی، خو په عین حال کې وایي چې هکرانو د ارک له کمپیوټرونو کار اخیستی دی. سرچینې دا نه دي ویلي چې څرنګه پوه شول چې د ارک له کمپیوټر څخه کار اخیستل شوی دی. د IP له آدرس د هکرانو ځای څرګندیږي. د ولسمشر غني په رسمي فیسبوک پاڼه کې لیکل شوي چې فیسبوک یې د جنوبي آسیا د ادارې په مرسته د پاڼې کنټرول بیرته ترلاسه کړ. طالب چارواکو له لوري په خوست، لوګر او پنجشیر ولایتونو کې نیول شوې پیسې د افغانستان بانک ته وسپارل شوې دي. د یاد بانک د معلوماتو له مخې د دې نغدو پیسو کچه شاوخوا 1.6 میلیون امریکایي ډالر او څه باندې 90 میلیونه افغاني کېږي. د دغه بانک دویم مرستیال مولوي عبدالقدیر احمد د یادو پیسو د تسلیمې پر مهال ویلي چې خزانې ته د امانتونو سپارنه بیت المال ته د طالب چارواکو شپنتیا په ګوته کوي. متحده ایالاتو ترکیې ته د بندیزونو ګواښ کړی. امریکایي سناتورانو د ناتو سازمان غړي هیواد ترکیې ته ګواښ کړی دی چې چېرته له روسیې څخه د S-400 دفاعي سیستم اخیستلو پر تړاو پر خپلو پلانونو بیا کتنه ونه کړي نو د دوی له لوري به ورباندې تر ټولو سخت بندیزونه ولګول شي. دا ګواښ وروسته له تر هغې کېږي چې پرون ترکیې او روسیې رسنیو راپور ورکړل چې ښایي نږدې راتلونکو کې پوتین او اردوغان په سوچي کې یو بل سره وګوري. ترکیه تازه د امریکا د اقدام ته غبرګون نه دی ښودلی، خو وړاندې تر دې ویلي چې دا چاره باید خپل امنیت لپاره اړینه ده او هیچ چاته پکې د مداخله اجازه نه ورکوي. اوس پاکستان وایي له افغانستان سره یې پر ګډه پوله یو عسکر په یو نښته کې وژل شوی دی. د ازبکستان ولسمشر ویلي چې دغه پیښه له افغانستان سره پر ګډه پوله هغه مهال شوې چې د نشه یي توکو له قاچاقوړونکو سره د ازبک سرتیرو نښته رامنځته شوې وه. د ده په خبره په پیښه کې یو سرتیری وژل شوی، خو د نورو تلفاتو په اړه معلومات نشته. د ازبکستان ولسمشر تر دې پیښې وروسته له افغانستان سره د ګډې پولې د لاخوندیتوب او جدي اقداماتو غوښتنه کړې ده. پاکستان وایي افغانستان له چین سره په خپل ګډ اقتصادي دهلیز کې شاملولو په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان وایي چې هیواد یې له چین سره په ګډ اقتصادي دهلیز کې د افغانستان د شاملولو نیت هم لري. نوموړي رویټرز ته ویلي چې له طالبانو مشرانو سره یې د خبرو عمده برخه د سیمې پر اقتصادي وضعیت راڅرخي. پاکستاني سفیر په دې اړه نور څه نه دي ویلي. طالب چارواکو هم په دې اړه خپل نظرونه نه دي څرګند کړي. پاکستان په وروستیو کې له طالبانو سره د خپلو اړیکو او دوی څخه د دفاع په تړاو بېلابېلې څرګندونې کړي چې د افغانانو د نارضایتۍ سبب ګرځي. یو شمېر اقتصادي شنونکي نیوکه لري چې طالبان د واکمنۍ په نږدې یوه نیمه میاشت موده کې د خلکو معاشونه او حداقل له بانکونو څخه د خلکو د خپلو پیسو ورکړه تنظیم نه کړای شوه، او دغه ظرفیت ته په کتو سره به یې ګرانه وي چې د افغانستان په ګټه بهرني اقتصادي تعاملات ولري. روانه میاشت کې د دریم سال لپاره شمالي کوریا نوی بالستیک
توغنده اسمایل ایده در پرونو لمخه شمالی کوریا پا روانه میشت که در دریم زل پر نوی بالستیک او نیک دی واتن بیشتون که توغنده اسمایل ایده دغا توغنده دا چومی کپریل لیک دو ورتیا لری او شمالی کوریا دست مخ پریالای بولی شمالی کوریا دست محل دغا اسمایل تر سرکوی چه تازه ایل جنوبی کوریا سر در خبر وراندیس کرده در شمالی کوریا در رهبر خور ویلی که قوی تزمین او صداقت موجود وی دوی له جنوبی کوریا سره خبرو ته تیار دي. طالبان وای امریکا دی د افغانستان پر هوای حریم له تیری لاس وخت. طالب چرواکی وای چې ټول هیوادونه ځانګړي توګه امریکا دی د افغانستان پر هوای حریم له تیری څخه پکلاکه ډډه وکړي. چارواکي ټینګار کړی دی چې امریکا باید پر هغه ژمنو عمل وکړي چې په دوحه کې د طالبانو سره کړي دي. بختر اژانس د چارواکو له قوله ویلي چې هیوادونه دي نړیوالو قوانینو له مخې د خپلو دولتونو د اراضي او هوایي حاکمیت یوازینی مالکان وي، نو له امارت اسلامي په یوازینی حقوقي شخصیت په توګه د افغانستان د ځمکني او هوایي حریم ساتونکی دی. خو امریکا په دې وروستیو کې د ټولو نړیوالو حقونو او قوانینو پر خلاف له خپلو کړو ژمنو سرغړونه کړې ده. هغوی زیاتوي چې د امریکا ډورن الوتکو د افغانستان پر هوایي حریم تیری کړی دی او دا سرغړونې باید هر څه ژر اصلاح شي. امریکا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. دا و د نن شپې خبرې ټولګه. تر بیا ښه وخت.